سلامونه درنو ملګرو، په دې چې روغ جوړ به یاستئ، ښه به یاستئ، صحتمند به یاستئ. که څه هم زموږ هم چندانې بدس طبیعت ورته راسته نه و چې خبرې سره وکړو، ځکه یو خو نارامه زیات و کرکټ د لوی بایللو سره، دویم قدم کې ستومانه هم زیات وم. ټوله ورځ نن هلته پاتې شوم، په کمنټري کې تقریبا سل اوره کمنټري مې یوازې را پاتې وه، مشکلات زیات وو، په همدې اساس خبرې هم نه کېدلې. اوس یوازې واده مې درسره کړی و، باید چې په واده ودرېږم. ستاسو خوا ته راغلم او تاسو مره سره ملتیا وکړئ چې په لنډو کې سره خبرې خلاصې کړو او بالاخره نتیجې ته ورسېږو. ملګري مې آنلاین دي، صبر چې ټول په یو وار راشي تر څو پورې خبرې ورته وکړو، په عین لنډ مهال دپاره خبرې وسي او بالاخره کته شي تر څو پر څوک تکلیف هم نه شي، زیات اذیت هم نه شي او اصلي د خبرو نتیجه هم معلومه شي. مقصد ماری می چاته ناسته ده، په دې وجه چې هلته کمنټری کې هم تیز ولګېدمه، لږ په لوړ غږ باندې ډېر سره ګډوډ وم. څنګه چې زما اراده ده اوس خبرې ښایي چې ونه شمه کولی، ځکه بیخي موجود ساه نه اخلي، خو بیا هم سره غږېږو ځکه چې مجبوریت ته او د وطن مینه ده، باید سره وغږېږو. ښه، لار څه وړاندې ملګرو ته ښه راغلاست، د ټولو سلام ته وعلیکم السلام وایم. ډېره زیاته مننه کور مودان چې اوس دې شپه کې ما سره ملتیا کوئ. دغه د شپې تقریبا 12 بجې 10 دقیقې د افغانستان په وخت باندې ما داسو له ما سره یاستئ، دا عادي خبرې نه شي کېدلی، دا زما دپاره د ویاړ او د افتخار خبره ده ستاسو ټولو د کور ودانې کور مودان. ښه، اصلي خبرې ته موږ تاسو راشو، په دې خو موږ تاسو وپوهېدلو چې افغانستان له کومې ورځې نړیوال جام ته ووته او له کومې ورځې دا مسؤلیت موږ ته راله غاړې شو چې باید افغانستان څنګه سیالۍ کړې وای او څه یې کړې وای. دا چې کله موږ تاسو په زیمبابوې کې هغه سیالۍ وګټلې، په چانسونو، په دعاګانو، د یو ټیم ته په دعاګانو، بل ټیم ته په هزارونو خیراګانو، خپل ټیم باندې یو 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 ډول کیسه راغله، افغانستان بریا ته ورسېد. دغه وړکب دپاره کوالیفای موږ دپاره یو چانس لاسته راغی، بالاخره موږ وړکف ته ووتلو او موږ نړیوال جام ته لاره پیدا کړه. خو له هغې ورځې موږ ته دا مسؤلیت راله غاړې شو چې موږ باید نړیوال جام ته څنګه آمدګي ونیسو او څنګه پکې ولوبېږو. نړیوال جام به چېرته کېږي، څو ډلې پکې ګډون کوي، ستا مقابل لوري څوک دي، ستا ټیم باید څنګه جوړ شي، ته باید کوم ډالې ونیسې، ستا ویشتنځایونه څنګه دي، په دې هر څه باندې زه ورته پوه شو. خو دغه د باسه وره چا اقدام ونه کړه، لومړی باید هغه ګیله راته مشال نه اوسي چې په هیڅ معنی باندې ځان بیخي مسؤول ونه ګڼه، دې لپاره هیڅ هڅه ونه کړه. هغلته یې په زیمبابوې کې خپله ژړل، احسان جانه ته غېږه ورکړې وه، په ژړا باندې ټیم مخکې نه ځي. نو ده هغه ټیم د افغانستان چې و د ولس په دعاګانو باندې مخکې لاړه، په کوالیفایر کې دوی لاره پیدا کړه، خیر دې وسي. اوس اصل دا ده چې موږ تاسو د لوبو اصلي لاملونه چیرې دي، اصلي لامل دغه ده درنو ملګرو، باید واضح ورسره پوه شو، باید سمه توګه باندې ځان موږ تاسو سره آګاه کړو. کرکټ بورډ کې د اداري چارواکو د الف نه تریا پورې ټول یو جوړجاړی شوی ده، ټول یو بل ته تیریږي له خبرو نه، د یو بل لپاره کار کوي. دا ښکاره خبره د وطن ښایي چې 2-3-5 نفر پکې، نور د وطن دپاره د کار کس پکې نشته، ځکه ټول د خپل موقف دپاره لګیا دي. دا د یوه خبره. دویم قدم کې موږ تاسو باید دومره ووایو چې پښتنې ما سره خپله زیاتې دي، باید له لوبغاړو نه خپله پښتنه وشي او هغوی ته باید خپله وویل شي چې ورې تاسو مسؤلیتونه پېژنده، ورې د افغانستان لپاره تاسو د افغانستان د عزت او د وقار موضوع په نظر کې ونه نیوله. ټیم چې کله موږ تاسو شخصي ژوند باره کې مثال به زه ورکړم، بیا به مخکې بحث ته راشم چې نن ټیم کې څه مشکلات دي او د حل لاره څه وه. موږ تاسو چې کله یو سفر کوو، که چیرې جلال آباد نه کابل ته ځنو، د کابل د لارې خرچه جیب کې اچوو، که چیرې له جلال آباد نه موږ تاسو هرات ته ځو، د هرات د لارې خرچه جیب کې اچوو، که چیرې موږ تاسو او که چیرې موږ تاسو بیا غواړو چې جلال آباد نه مثلا سعودي عرب ته لاړ شو یا هم دوبۍ ته لاړ شو، دغه ځای خرچه جیب کې اچوو، ځکه هغه ټکټونه ښایي چې دې نه پورته وي، کابل د کرایه ښایي چې ارزان وي. نو دې خبر نه مې ادب دغه و چې باید تاسو اصلي ادب واخلئ، یعنی معنا دا چې موږ تاسو نړیوال جام ته ځو، باید نړیوال جام اړوند ټیم موږ برابر کړی وای، نړیوال جام ته برابر لوبډله موږ تاسو برابره کړې وای، نړیوال جام ته منظم تیاری نیولی وای. مو ته چې له کوره ښار ته راووځو، دغه مطابق تیاری او چمتووالی نیسو، تر څو په لاره کې بې قدره نه شو، بې کرایه نه شو، له یار دوست سره مخامخ نه شو، چا ته بې عزته نه شو، چاته لاس ونه نیسو. ښار ته راووځو، مو ته خپل ځان دپاره یو خرچه او تفریح برابرو، تر څو پورې هغه د جب کې امکانات برابري، بیا ښار ته راووځو. اوس د افغانستان نړیوال جام موضوع کې باید زه دومره ووایم، موږ او تاسو کرکټ باندې ځان ځکه ځان غلی کوو چې یار د ملت او د وطن ملي ګټه پکې ده.
اول تاسو ما ته دا تاسو وای کرکټ بورډ ما ته جواب راکی چې کومه نبله تاسو دنیا کې کتره ته چې هغه بي اوپنر کرکټو کې دا دی خبر مو تاسو ته بار د شرم خبره ده. دویم قدم چې کوم ټیم د چې هغه بي بس بولر کرکټو کې دا دو پښتنې ما ته ډېرې مختره ولاړېږي. دو پښتنې بل د دنیا څومره کې پراندې څومره وکټ ساتونکي دي هغوی د لوبډلې د بریا دپاره د ټولو ښه او زموارنه کرکټ هم هغوی کوي تر ټولو ښه لوبه هم هغوی کوي. وکټ کیپر د ټیم د ملا تیری یو علت خو یې دغه یې چې ټول میدان ججمنټ کولی شي ټول میدان کتلی شي بال چیرې پیچ شو د مقابل لوري بیټسمنان ولې آوټ شول زموږ لوبغاړو کې څه نیمګړتیا وه هغه بیخي نږدې د وکټ کیپر مسؤلیت همدغه یې چې ښه وکټ ساتنه وکړي او ښه بیټنګ ترسره کړي. مونږ تاسو څلور کاله مخکې په 2015 نړیوال جام چې کله چې له ګواښ سره مخامخ شو له مشکل سره مخامخ شو ولې مو له هغه نه پس پسم کیپر باندې کار ونه کړ. اکرام وړ لوبغاړی ده اکرام ښه لوبغاړی ده اکرام د کرکټ آینده ده په اکرام باندې مونږ تنګ نظری نه کوو اکرام زمونږ دوست ده اکرام ته مونږ پوره احترام لرو خو د ورلډ کپ وړ نه ده که دا سلم وږي دا 200 مو کې 500 مو کې اکرام ورلډ کپ نه شي کولی. ورلډ کپ د چمتووالي ځای نه ده ورلډ کپ د آخري قوت ازمایلو ځای ده د آخري پاور او د قوت ازمایلو ادرس ورکپ ده د دنیا لوبډلې خوارې او چمتووالی نیسي تر څو پورې دوی ورکپ کې ښه ولوبېږي ښه لوبډله برابره کوي که آی پی ایل یې ورته کوي بی بی ایل یې ورته کوي که څوک ورته ون ډے سیریزونه کوي که څوک ورته سفرونه کوي که څوک ورته کیمپونه کوي که څوک ورته چمتووالی نیسي څه لپاره نیسي ورکپ کې د ښه لوبېدو لپاره نیسي. ورکپ څلور کاله پس راغلی ده ورکپ یو عادي لوبې نه دي. دوی ورکپ کې اکرام ازمایي تاسو فکر وکړئ دا اوس زیاتی نه ده د هغه ځوانه ژوند سره لوبه نه ده همدا اوس د افغانستان د خلکو د 98 خلکو 98 فیصد خلکو زړه ورنه تور شو اکرام نه دا اوس سبا د تباهي سره مخ شو دا لوبغاړی دې ولې تباه کړ صحیح ده ورلډ کپ کې ولوبېده دنیا وپېژنده افغانستان وپېژنده مشهور شو ښه وځلېده نو بیا ولې دې اکرام راوست دلته نه دې ورباندې کیمپ وکړه نه دې ایرلینډ سره ولوبه اوس هم صحیح یو میچ چې اچولی په دې هم وخت یې ورنکړ ورته که تاریخ کې هم اکرام باندې کار کوو دا ته مونږ چغې وویلې چې شفیق الله شفک اکرام علی خیل او شهزاد دوی درې وړه وګوره کوم چې بهتره کې بری هغه راواخله د ما او ته د لوبغاړو بدیل نشته. هیڅ مینوال پیدا نه شو چې محمد نبی او راشد ته ووایي چې ځوانه آی پی ایل مهم نه وو ستا ورکپ ته مدګي مهمه وه. راشد دغه ټول ورکپ کې یو لوبغاړی نه سوځوه ایم ایس ډونی هغه هم ستم شو. تاسو فکر وکړئ چې داسې یو لوبغاړی ستا باندې پوره باور کوي تا د پاره همدا ټول د ټیم ملا تیري هغه یو لوبغاړی وسوځي ما نومه ده چې ده ور چمتووالی نه ونیولی دا ټوله ورځ په آی پی ایل کې مصروف وو او ډالر پسې منډې ویلې. راشد خان ډالر والا که دومره ضروري ستا آی پی ایل دومره ضروري نه وو ته به راغلی خپل ټیم به یې جوان کړی وو نه دې خبره. زه یو غریب ملا یم د ما غریب ملا مثال مې ځکه ورکړه چې زما څوک ځان نه اوري نن راغلی وو شفیق الله ټیوي کې میلمه وو شفیق ویلې چې د افغانستان د ټیم نیمګړتیا دغه ده چې صحیح امدګي نه ده نیولې. نو ما تاسو په مخ کې تلونیوس چې کله مرکه وه په دې یعنی ما عملي کرکټ نه ده کړی رښتیا هم دا واضح خبر نه مې پس لاس کړي نه مې ملي ټیم کړی نه مې افغانستان لپاره په سفرونه کړي دي خو دا راسره ومنئ چې ما چغې وویلې چې دغه نړیوال جام ته چمتووالی او امدګي دا عادي مه ګڼئ. یو کال چې کې مونږ امدګي نیوله یو میلیون ډالر مونږ پرې ولګول په یو میلیون ډالرو کې مونږ هندوستان کې لګیا یو تاسو فکر وکړئ هندوستان کې مونږ لګیا یو بیا له ایرلینډ سره مونږ لګیا یو نړیوال جام لوبې چا سره دي نړیوال جام چیرته ده مونږ لګیا چا سره یو د مونږ لوبه له اتیا کلو هغه سره وه پهلوان سره وه او مدګي مونږ نیوله چې دېرش کلو وزن سره مونږ پهلواني کوله ته به څنګه کامیاب شې ځه ته باید اتیا کلو سره پهلواني وکړې او 50 کلو بیا سم راڅملې. اداره نیمګړې ده اداره کې مشکلات دي سر او بر ترې خطا ده په سر او بر نه پوهېږم دومره پوهېږي چې رخبرې کې نه وپالي لوبغاړي په جنګ باندې واچوي لوبغاړو کې اختلافات راواچوي. د مونږ ټول نه غټه نیمګړتیا دا ده چې مونږ په ټوله معنا باندې په مهارتونو کې کمزوري لرو د مونږ مهارتونه نشته د مونږ مهارتونه کم دي اوس هم ښه لګیا یو ښه ده چې وژنې مو نه په بالونو باندې او ظالمانو دا خو نړیوال جام و د تیو کال مخکې به د مدګي نیول شوی وای منظم پس بولنګ درکړی وای ښه کیپران درسره موجود وای ښه اوپننګ درسره وای تاسو کله کله شرمېږي نه چې کله لوبه ګورې ګوره زما ملګري استې ټول یعنې د یو شرم احساس نه کوي په دې باندې چې زموږ ستاسو یو مینچ کې حضرت ته چانس ورکوي بلکې نورانی چانس ورکوي اوپننګ ورسره ګلبدین کوي و مسلمانه ته خو یو دم ورکپ ته نه تللی که نه یو کال مخکې ټایم درسره و تا چې کول تا به مدګي نیولې وه ګوره عثمان غني
نجیب الله ترکه اظهر زازای نور علی جاوید احمدی پنځه پلانان لري شبیر نوری شپږ کریم صادق و دا اوړه به در اخیستي وو سم به د لوبولي وو چېرته یعنې خارج ته به د لیکلي وو په خپله به د خپل منځي لوبې ورباندې کړې وې په سلګونو چانسونه به دې ورکړي په همدې خلکو کې باید تا دوه درې پلانان برابر کړي وای ښه صحیح پام کې پلانان دوه درې دانې که چیرې په لوبه کې حضرت کې مشکل پر پام انسانه کوو انجلۍ کېده په ځای به دې نور علي اچاو که نور علي انجلۍ کېده نجیب درکې به دې اچاو که نجیب درکې انجلۍ کېده عثمان غني به دې اچاو ما ته خوایش ته نه پوهېږې تا ملي لوبه نه ده کړې خو ته پوهېږې ستا کوچ ته زه وایم ستا همدې غرابي کمیټې ته وایم چې ټولو د لوبغاړي انتخابول شرم خبره ده ته خو پوهېږې چې اوپنې کې باید څو لوبغاړي درې لوبغاړي باید نارمل درسره وي زه خو نور ټیمونو سره مکه سکه خیر ده که تی نه وینې تی نه کوې نو نورو ته خو ګوره که نه ګوره هند ته وګوره هند سره څوک وي اوپننګ کې شکر دون سپور ورسره وو کل لاهول ورسره وو ریش شرما ورسره وو شکر دون څنګه چې انجر شو سمدستي ریشب منډ راوغوښته په دې خو پوهېږي که نه چې د هر چا ستل شبندر یو کریم صادق دا لوبغاړی مې ځکه یاد کړ ملګرو چې هغوی به دې م راوستلی وو چې ګیله یې نه وای تا به ورته ای ټیم کې میچونه ورکړي وو تا به ورته خپل ترتیب برابر کړی وو چې هغوی ځان نه ثابتاوه او وړتیا په کې نه وه تا به لغه نه بس دوی لرې کړي وو هېڅ پروا یې نه کوله خو هدف مې دا وو چې مجموع کې د لوبډلې لپاره باید موږ تاسو یو منظم پلان نیولی وای د هر چا په ټیم کې حق شته پنځه شپږ لوبغاړي اوپننګ کې ستا په نوم باندې ګرځي ټول به دې راټول کړي په ټولو باندې به دا کار کړی وو تا سره عثمان غني شته نجیب الله ترکه شته د یوه خبره په اګر کې بینګې څوک یې برانته لرې شهزاد محمدي یو اکرام یې دوه شفیقالله شپکې درې منیر کاکړې څلور وروستی لوبغاړی افسر زازی پنځه ستا پنځه کیپران دي په دې کې به د ښه پام والا کیپر چې ښه بیټنګ هم ورسره کولی شو او ښه کیپنګ هم کولی شو فټنس هم برابر هغه به دا اچولی وو دوه به دا اچولی وو زه ټولو دنیا کې شته خپله د انډیا ټیم وګوره نور ټیمونه مطالعه کړه ار یو دویم کیپر لري په ټیم کې یا دا دویم ټیم کیپر برابر نه کړه موږ چرګې درته وګوره ګوره موږ مری ناسته ده په کمنټری کې یو بجه ورته لګیا وو د شپې تر تقریبا لسو بجو پورې یوازې مې کمنټری کړې سل اوره اوس ما سره اندېښنه وه چې خبرې سره وکړو اداره کې مشکل ده اداره کې مشکلات دي اداره غوږ نه ګرئ ادارې ته عادي ښکاري زه ولس نه راپسې راپورته کي خالي فیسبوک کې راپسې لګیا اخلاص اکرام پېښور نه راوسته په ټیم کې یې واچوم وروره دا وړکپ ده دا وړتیا غواړي دا صحیح منظم پلان غواړي چمتووالی غواړي آمادګي غواړي دا به دې راوستلي وو خپله ټیم کې د مشکلات دي لوبغاړي مسؤلیت نه اخلي زما مری ناسته ولاکه پې خبرې هم کولی شم بیا بل وخت سره بې غږېږو انشاءالله صحیح ده او زما مری ناسته خبرې به نه شم کولی زړه مې ونه ډېر زیات بد ده بې تمرین نه سیارو ته لاړل بې چمتووالي لاړل اماته کې ونه نیوله زموږ خبرو ته غوږ ونه نیوو د غریبانو غږ یې وانه اورېده لوبډله کې خپلې کینې وپاللې یو بل سره خرڅ کړه